د هلمند تلویزیون قدرمن لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو سلامونه او نیک هیلې مې ومني. درنو دوستانو، ستړي مسې هلمند یم چې ونی پر ټولو دوستانو په خوشي او خوشحالۍ سره تېر سوي وي. ټولو دوستانو، لیدونکو او اوریدونکو ته مینه او سلام احترام وړاندې کوم. دوستانو، هلمند تلویزیون او هلمند رادیو او پوهنه رڼا خپرونه ده. دوستانو، په دغه خپرونه کې موږ د زده کوونکو فعالیتونه، د ښوونځیو فعالیتونه، د دوی ستونزې او د دوی غوښتنې راټولوو، هغه تر مسؤلینو پورې رسوو. دوستانو، تاسو خبر یاست چې وړاندې په هلمند ولایت کې د لوړو ټولګیو زده کوونکو همیشه شکایت کوي چې دوی په ښوونځیو کې پوره درسي کتابونه نه لري او دغه ستونزه وه چې دوی همیشه ورڅخه کړېدله. خو اوس په ټول هلمند کې ټولو دوستانو ته زیر ورکوم چې دغه ستونزې مخه نیول سوې ده. نوي چاپ کتابونه رارسېدلي دي چې عملاً یې توزیع په لشکرګاه ښار کې شروع ده، بیا به تر ټولو ولسوالیو پورې د مسؤلینو په وینا چې تر ټولو ولسوالیو به رسېږي او د زده کوونکو دغه اړتیاوې به پوره کېږي. په دې اړه مو د بېلابېلو ښوونځیو د زده کوونکو سره خبرې کړې دي، همدارنګه د پوهنې ریاست د اړوندو مسؤلینو سره مو هم خبرې کړې دي. زده کوونکي هم ډېر خوشحاله دي چې دوی ته کتابونه رسېدلي دي. دوی وایي چې وړاندې په دغه برخه کې دوی د ډېرو ستونزو سره مخ وه چې اوس به یې هغه ستونزې حل سي. دا چې زده کوونکي څومره خوشحاله دي او په دې اړه څه وایي، یا مسؤلین په اړه څه وایي چې څومره به دغه توزیع ژر وسي تر څو زده کوونکي د کتابونو څخه برخمن سي او زده کړې لاسته راوړي. خپرونه راسره وګوري، دغه ټول موضوعات به درته روښانه سي. د هلمند ولایت په مرکز لشکرګاه او ټولو ولسوالیو کې تر شاوخوا دوه میاشتو وروسته د هغه ستونزه حل سوه چې زده کوونکي د خپلو درسونو څخه ناهیلي کړي وه. وړاندې زده کوونکو شکایت کوه چې په خپلو ښوونځیو کې درسي کتابونه نه لري او نسي کولی چې زده کړې لاسته راوړي. خو اوس په ټولو ښوونځیو کې د لوړو ټولګیو زده کوونکي خوشحاله دي چې دغه لویه ستونزه یې حل سوې ده. د لشکرګاه ښار اړونده د غازی امیر امان الله خان دوستي او ملالۍ لیسې زده کوونکي وایي چې تر دې وروسته به په خپلو ښوونځیو کې د درسي کتابونو د نشتوالي څخه شکایت نه کوي، ځکه چې وړاندې لویه ستونزه چې د دوی د درسونو مخه یې نیولې وه د کتابونو نشتوالی و چې اوس یې د پوهنې ریاست په مرسته دغه ستونزې مخه نیول سوې ده. دوی د ټولو زده کوونکو څخه وغوښتل چې د خپلو کتابونو پوره ساتنې ته ډېره پاملرنه وکړي تر څو دوی او نور زده کوونکي له دغه کتابونو څخه د ډېرې مودې لپاره ګټه واخلي. مخکې خو موږ یو کتاب هم نه درلودلی، موږ نسو کولی چې درسونه ووایو. موږ دغه شیان موږ باید چپټرانو یا د بل پوهنتون شیان ووایو چې موږ استادانو بلته ویل، یا بل کوم د نورو لیسو څخه موږ یو کتاب پیدا کوي د هغه څه موږ درسونه ویله. ولې موږ ډېر مشکلات درلوده، موږ نسوه کولی چې هغه موضوع درکړو چې موږ په هغه کې مشکل پیدا کړو. خو موږ هېڅ نسوه کولی چې کتاب مطالعه کړو، نه د مطالعې کتاب موږ درلودی. نو مشکلات خو ډېر وو. موږ نو که موږ تاسو فکر وکړو تقریبا یوه میاشت د مکتبو کېږي چې درسي کال شروع شوی دی، موږ تر اوسه نه بعضې کتاب درسونه دي چې موږ تر اوسه ویلي هم نه دي، موږ پېژنو هم نه، نوي مضامین راغلي موږ تر اوسه پېژنو هم نه. نو موږ منفي تاثیرات خو یې ډېر کړي، ځکه چې موږ نسو کولی چې دغه یوه نیمه میاشت قضایي بیا په هغه درسو کې راوګرځوو چې موږ تېر کړي. دا ګټور خو ډېر دي، یو خو په دې خاطر چې نوی چاپ دی او د نوی نصاب دی، او بل په دې خاطر چې موږ کولی شو خپل مشکلات حل کړو، په هغه مطالعه وکړو، د هغه څخه خپل مشکل راوباسو، د استاد سره یې حل کړو، د بل چا سره یې حل کړو. نو موږ کولی شو چې خپل مشکلات حل کړو او درسونه وګورو، مطالعه وکړو. دا تقریبا دیارلس جلد کتاب موږ هر شاګرد ته توضیح شوی دی چې د یو دری موږ کمبوت لرو، چې د دری کتاب موږ نه لرو، نور انشاءالله موږ مضامین ټول پوره دي. دا چې موږ ته پرون د کتابو ویش شروع شوی دی، نو موږ به ټولو شاګردانو ته زموږ د مدیر صاحب لخوا او د تحویلدار صاحب لخوا د استادانو لخوا داسې ورته ویل شوي چې باید تاسو خپل کتابونه ټول پوش کړي. دا اوس هم باید شاګردان په پوښولو باندې اخته دي. شاګردان موږ کوشش کوو چې دا کتابونه وساتو تر څو نور خلک هم داسې استفاده وکړي. مسؤلیت خو دا خو ټول د استاد کار خو نه دی، دا ټول د زده کوونکي کار دی. که دی استاد خو یې ده ته ورکوي، دی وړي کور ته، دی باید مطالعه وکړي، د دې لپاره ورکوي چې دی مطالعه وکړي، او ساتنه هم باید دی وکړي. استاد خو نسي کولی چې د کتاب وساتي یا مدیر وساتي. دا د زده کوونکي دنده ده چې دی خپل کتاب وساتي، څیرې نه کړي،
یا ورک نه کی او یم بل داسې څور سره ونه کی نور کوم ستنج خمر نه لرو شکر استادانم لرو او نور سیمپونه لرو میز چوکۍ لرو نور کوم مشکل نه لرو خاص مخکې موږ کتابونه نه درلودل موږ ستونزې ډېرې زیاتې درلودلې ځکه چې موږ هغه کوم نوټونه چې به استادانو راته ویله هغه به صرف کومه ورځ چې به پر تخته هغه درس راته ووه نو بیا موږ کتاب نه درلودی موږ د ستونزو سره ډېر مخامخ وو ځکه چې موږ مطالعه نه سو کولی د مطالعې زمینه نه وه برابره او دا هم نه کېږي چې ټول یو کتاب یو شاګرد هر زده کوونکي چې هر څونه چې لایق کې نسي کولی چې په یاد زده کړي کتابونه مو نه درلودله منفي تاثیرات ډېر وه او د ستونزو سره د ډېر زیات ستونزو سره مخامخ وو ځکه چې موږ تر اوسه پورې داسې کتابونه وو چې موږ یې یوه صفحه مو هم نه وویلې ازموینه خو نو معلومه خبره ده څوک چې د کتاب لومړۍ صفحه چې چا نه لوستې چا چې کتاب نه لوستې نو معلومه خبره ده چې په ازموینه کې به ټول ناکامه وای ټول به بې نتیجې وای خو اوس موږ ډېر خوشحاله یو چې دا د کتابو توضیح د شروع په حال کې ده او موږ ته کتابونه را رسېږي دا نوی نصاب دی نوی چاپ دی نو موږ ډېر خوشحاله یو چې نوي کتابونه را توضیح سوله موږ به هم یو څه ځینې زده کړو باید کتابونه ښه وساتل سي په ښه ډول پوه سي وقایه ورته ورکول سي ځکه چې دا نوي کتابونه دي دا زموږ څه نورو ته پاتې دي دا باید دوه درې څلور پنځه کاله لا نور هم کار وکړي ولیکن موږ سم ونه ساتو د دې ورکه څیرې سي او پوه شي څیرې سي بیا کېدای سي ډېر ژر خراب سي بل سیم ته کار ورنه کړي انشاءالله زموږ په ښوونځي کې نورې داسې مشکلات نشته استادان انشاءالله ټول برابر منظم دي او ښوونځي مو ډېر ښه د پرمختللو په حال کې ده انشاءالله نور مشکلات نه لرو لکه څنګه چې تاسو ته معلومات شته په دې اړه باندې دولسم سیم په یا هم سږنی کال چې پیل شوی دی تقریبا دوه نیم میاشتې کېږي د فیل لایسې تر اوسه پورې نو تر دې دمه پورې موږ د کتابونو ستونزه درلودله چې دا واقعا هم د زده کوونکو لپاره یوه ډېره غټه ننګونه ده د زده کړو په بهیر کې موږ د دغه ستونزې سره ډېر لاس او ګرېوان وو او اوس دا دي چې کتابونه تېره ورځ رارسېدلي دي زموږ تر ښوونځي پورې او نن دا دي موږ ته تسلیمېږي په د خپلې ښوونځي او په ښوونځي کې بیا د خپل دولسم ټولګۍ په نمایندګۍ کې ووایم چې موږ د نیټ د لارې څخه د دا کتابونه زیاتره تر لاسه کړی وای هغه بیا د چپترو په شکل باندې را کاپی کړی او دا غوې څخه استفاده کول تر اوسه پورې دا کتابونه چې موږ ته توضیح کیږي زه په دې هیله یم چې موږ تر دې مخکې چې کتابونه مون لرل او اوس موږ د کتابونو پیدا کړل او هغه ستونزې چې ځینو شاګردانو بهانه کول هغه ما د ودرېدل اوس په ټاپ باندې ودرېدلم کتابونه و پیدا سول نو زه په دې هیله یم چې زموږ درسونه به ان شاء الله د نور وختو په پرتله باندې ډیر په مخ ولاړ سیم په روسي کې پیغام دا دی چې ټول زده کوونکي باید خپل کتابونو او د ترڅنګ کوم چې هغه نوټیس کتابچې کوم لري د غوي سم باید زیاته ساتنه وکړي او د غوي په ساتنه کې وازنه رول چې لوبوي هغه زده کوونکي دي چې دا بیا د یو څه بل ته بل کال ته لیږدول کیږي او نور زده کوونکي هم د دې څخه زموږ کچران او یا هم په دې ټولنه کې چې کوم زده کوونکي ورپسې په موږ سره راځي هغه ورته استفاده کوي باید وې ساتو او د ساتنه پر موږ باندې فرض ده پران زموږ څنګه خاص ته کتابو سره زموږ کتابونه کم بوت کتابونه نه درلودل او استاد د خدای شي کتابونه وسر ورسېدل په المنت څنګه ورسېدل د نن مشته زموږ د مدیر صاحب په انکاري سره د کتابونه مشته ورسېدل کتابونه مشکلات خو دغه چې استاد براله و بدرې د کتاب بنو استاد ماریا چې سو وای مربم سره بنو اوس کتابونه راغله ان شاء الله مشکلات بل ستر بل یو باید هر یو کوشش وکړي د خپل کتاب وساتي ځکه چې آینده را پسې دغه نور دغه راتلونکی نسل دغه کتابونه مشکلات ستا کتابونه خو داسې نه دي چار وخت به موږ ته راځي باید دا پوښت سي سیستم د منظم جوړ سي پریس سي د کتابونه چې وساتي نور هم استفاده وکړي بله ما مشکلات زیادی داشتیم البته ما از صنفای ده به بعد ما نتانسته کتاب به دست رس ما برسه فعلا که به دست رس ما رسیده یکی با سیستم جدید است موضوعاتش جدید است ما بسیار خوش هستیم و کسایی که تانستن کمی کتاب بر ما برسن برسانن ما ازشان بسیار تشکر میکنیم انشاءالله که با این کتاب اکثر ما تدریس میشن انشاءالله ما یک موضوع خوبی و مفیدی را برداشت کنیم و خوشحال هستیم مشکلات ما ای تو بود که در تمام صنف مثلا دو نفر کتاب داشتیم ما هر روز هر مضمون ما مجبور بودیم اگر 12-13 مضمون داشتیم ما مجبور بودیم نکته به نکته نوت کنیم و روز امتحان هم همچنان هم تو باید ما تو نکته به نکته میخواندیم
بله بسیار مهم است، چون هر لسان کسا هر مضمونی کسا می موضوعات جداگانه خودش داره و مو خاطر بر ما مهم است اگر لسان باشه چی کدام مضامین سیاسی باشه هر چی هر مضامینی که باشه. بسیار مهم است، مشکل عمده ای که مردم ما البته خود ما شخصا خود ما داریم این که کتاب درست نگهداری نمی کنیم. اگر کتاب درست نگهداری شود مدت مثلا 6 دوره میتونه ایر بخونه یا مثلا 5 دوره میتونه ایر بخونه، ما باید کتابو پوش کنیم، نباید دور چیر بکنیم با قلم با نوشته بکنیم، پس باید خوب نگهداری شود تا دیگه هم صنفی های ما تا دیگه خواهرای ما که به همی مثلا دمی صنف میرسن خوب مفید ببرن و خوب استفاده بکنن. ده د شاګردان یو معلوم ستونزه وه چې هم استادان سره مخامخ او هم زده کوونکي سره مخامخ، یعنی په صنف کې به 4-5 کتابونه وو یا به د بل ټولګي نه یو دوه کتابونه راوړل چې په شاګردانو پسې به نه رسېدل او په هغه کتاب بیا 4-5 نفره باندې راجمع وو، یعنی یا به سم نه لیدل کېدې، یا به استادان هم سره په مشکل کې وو، زده کوونکي به هم سره په مشکل کې وو. نو دا بیخي غټه ستونزه وه، خو اوس خوشبختانه چې حل شوه. ساتل ډېر زیات مهم دي، ځکه چې موږ دومره عمر کتابونه نه درلودل، د همدې لامل و چې زموږ تېر کتابونه زاړه شوي وو، او بل دا کتابونه چې دي په نوي سیستم سره راغلي دي او ساتنه یې ډېره باید متوجه ورسو، ځکه چې د راتلونکي دورې لپاره کوم زده کوونکي چې وروسته له موږ څخه راځي هغه هم ګټه ترې واخلي، ځکه چې دا د دولت لپاره هم یو ستونزمن کار دی چې هر کال د زده کوونکو لپاره نوي کتابونه چاپ کړي، بلکې مهمه ده چې باید تر 3 دورو پورې دغه کتابونه ورسېږي زده کوونکو لپاره. ما جهان سپاس میکنیم از ریاست معرف خود، البته چون که امسال کتاب را در دسترس ما که البته وعده کرده بودن رساندن و بسیار خوش هستیم، چون که قبل از اینکه ما کتاب نداشتیم با مشکلات زیاد روبرو بودیم و نمیتونستیم که مثلا امروز درس بخوانیم درسای فردا آمادگی داشته باشیم و بسیار خوش هستیم و دیگه از تمام شاگردای این خواهش دارم که کتابا را پوش کنه، البته دیگه نسل بتون از این کتابا استفاده کنه. بله همیشه موږ دغه نهه څه یاد دغه ځای څه رنج وړی چې زموږ هر آیات راته د مرکز څه یا محترم والی صاحب چې ته یا د ولایت مقام څه مکاتب تورته لومړی ستونزه دغه و چې د 12 ټولګي کتابونه موږ یو جلد هم نه درلود. نو خوشبختانه دغه تلویزیون د طریقې اعلان کوم چې کتابونه 12 ټولګي د پښتو ژبې 14 مضامین رسیدلی دي، او د دری ژبې دپاره هم د 12 ټولګي 3300 جلد کتابونه رسیدلی دي، چې دغه 3300 جلد 240 شاګردانو ته موږ ورکولی سو، او هغه د پښتو ژبې دپاره چې 15200 جلد دي هغه د 1800 شاګردانو دپاره موږ ورکولی سو، چې د دری ژبې دپاره 15 مضامین را رسیدلي او د پښتو ژبې دپاره 14 مضامین. ان شاء الله زه په دې اطمینان لرم که خدای غوښتي وه زموږ دغه 90% ستونزه د معرف عالیږي چې دغه کتابونه توضیح سي زموږ ستونزې عالیږي، او شاګردانو ته به دا موږ توضیح کړو. ډېر عاجل امر سوی او جلسه و پر دغه چې باید کتابونه عاجل توضیح سي تر شاګرده ورسي. دا هغه 12-13 چې د هلمند په ولایت پورې اړه لري، موږ کوشش کوو تر هغه لیرترین نقطې پورې دا کتابونه ورسو. موږ 4-5 مکاتبه د دری زبان لرو، چې یو 2 مکاتبه په ګریش کې دي، سید آباد کې دي، قلعه زاره کې دي، د ملالی لیسه دا دری زبان کتابونه ورسو، او په ملالی کې مختلط دي پښتو زبان هم سه، او نور پاته څه چې په ولسوالۍ کې دي ان شاء الله موږ به ډیر ژر ورواستو، او دا مو حوال کړی چې راسي کتابونه راغلي دوی ډیر خوشاله سو، او را به سي تاسو به ووینئ چې دوی به هم کتابونه ویسي که خدای موږ تاسو ژوندي وساتلو بعض امکانات یې وو. نو ولسوالۍ ته به هم لاړ سو، هلته به هم توضیح ونیشي. غوښتنې مو دغه دي چې زموږ سره همکار اوسي، ټوله حتی پلرونه او کورونه زموږ سره د معرفه سره همکار اوسي، او معرف داسې ریاست دی چې هیڅ فامیل نسته چې د پوهنې د ریاست غړی نه وي، هلته یا شاګرد یا استاد هر یو چې موږ خواهش دغه دی داسې د تلویزیون د طریقه موږ دا خواهش کوو چې دا یو کتاب یعنی د درو دورو یا د درو کال لپاره دی، نو شاګردان دې دغه همکاري زموږ سره وکړي، دا کتابونه دې وساتي چې بل صنف یولسم دولسم ته راځي د هغو دپاره هم دا کتاب پاک منظم سوتره وي، او ورکې لږ نه وي، فرض مثال پوش سه منظم دا بل صنف ته ورته توضیح کړو، ځکه چې هر کال موږ کتاب نسو راوړی، دغه ستونزه ده او دا خواهش زموږ دی.
هغه مکاتب چې تاسو ول دی او ورلو د ملالی لیسې او د غازی امان الله خان لیسې او د دوستی لیسې د مکاتب شهید محمد انور خان د مکاتب کتابونه وړي صرف په پنځشنبه مشته کتابونه رااله په شنبه مو عجل توزیع شروع کړه او نور کتابونه لکه شهید محمد انور خان او لیسې لشکر بازار غربي او مرکزی نسوان دا هم د کارتې لګان ذکر دی دا ما د کتابونه توزیع دی وړي ان شاء الله دا شهر به مش خلاص کړو ولسوالۍ ته به شروع وکړو هغه زموږ خواهش و چې کتابونه په ساتلو کې همکاري وکړو بله او د دې پروسه داسې یو څه طولانی کیږي چې اوس موږ دوی ته پیسې حواله کوو ولو که 1500 افغانۍ هم هغه به د ولایت څخه هم راخو مستوفیات ته به ځي تر چې که به رسېږي څو چې بوی پیسې اخلي زموږ هم دغه ستونزه ده موږ د ولایت مقام ته یو خواهش یو خواست کوو هغه دا چې که چیرې امکانات لري امکانات هم انشاءالله د ولایت مقام لري چې موږ ته یوه راده باډیدار موټر راکړي چې موږ خپله دا د دوی کتابونه اوربار کړو تر مکتب یې ورسو د کرایات څخه به هم خلاص وو حتی بعضي ولسوالۍ ته هم موږ خپله کرتاسي او کتابونه زه خپله شخصا تاسې معاونې زه خپله وړم دا هېڅ احساس د خطر هم نه کوم په دې لاره کې داسې موږ تشویش هم نه کوو چې باډیدار موټر مشتراک موږ هر مکتب ته د دوی سامیه وي سول ته کښته کړو د دوی ستونزه به هم نه شي د کرایات به هم خلاص وي او که دغه امکانات وي نو ډېر به وسایل دوی ته راسي سهولت به وي دغه یو خواهش لرو چې یو باډیدار موټر مشتراک شي درنو دوستانو لیدونکو او ګران اوریدونکو دا وی د زده کوونکو خوشحالتیاوي او دوی چې خوشحاله وه په درسي کتابونو سره چې دوی ته درسي کتابونه رسېدلي دي دوی وایي تر دې وروسته به وکولی شي ښه زده کړې لاسته راوړي ځکه چې د دغه برخې ستونزه حل سوې ده همدارنګه د پوهنې ریاست د مسؤلینو یا د پوهنې ریاست اړوند د نشراتو مدیریت د مسؤل خبرې مو هم واورېدلې هغوی هم په خپلو خبرو کې ویلي چې دوی به هڅه کوي یا په دې تلاش کې دي چې ژر تر ژره دغه کتابونه د مرکز ښوونځیو تر څنګ تر ټولو ولسوالیو ورسوي دوستانو په دې هیله چې په ټول هیواد کې په ټولو برخو کې ستونزې حل سي او په خاص ډول هغه برخه چې د هیواد د پرمختګ لپاره ډیر مهمه ده چې هغه د زده کړې برخه ده د ښوونځیو د جوړېدو برخه ده دغه برخه هم ښه ورغول سي او ورته ښه کار وسي تر څو ټول خلک زده کړې لاسته راوړي د خپل زده کړو په وسیله باندې د دې هیواد لپاره کار وکړي دوستانو نننۍ پوهنرنه خبرونه مهم دومره وه تر یوې بل خبرونه مو پر لوی او بخښونکي خدای سپارم.